کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو الحمدللہ کے کم دے نہ بھائی جے درگے وہ درگے سو اور ولے چھ دا رو دونو ور کئی دتا خشوال او تو اور تو ولاری ساد ولاند و ارتا او داخل کی تماشہ کی وہ چھ کم دے نہ جنا دا ایدا تیار سوال دا پتی لیجاری دا کوئی تے دا چبرے جوڑی او تو تے پڑے گھر میں کہ نہ تے نو پڑے دتا لا دے دل غڑ حجر دے تے ما جھنوے سرنجاما او بھائی ساد اسی غم سفر کی ہاو دے دے کنا دا خو خو خلقم نشو او اللہ کی کرے اور پخوانا چکم دے نو دا وزونی اشتادو گیارا جنازگاو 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 کم جا کے واقع جنازگاو او ایدہ وز چکم دے نو دا شیئے چکم دے نو بائی دا خودے او ستا پیمت مانے چکم دے نو بائی دا ایدی سر تو رسے دا او منکو دیر خوش آلی دیر خوش آلی پی آوری تو وز دلر لرے دے خلق دی جنازگا تماشی لرا جی یا پا جنازی لرا تلاو یانا پا دی جنازی دی جنازگا تماشی لرا جی یار دا کم ماڈل جوڑا سوالا دیر منالا پچھے کم دینو دیر دوا گانے تا خلق دی آوری افرے پاکی دا اشان نکے خرد و روک اخدائی تو پیق دی آمین آمین دیر منالا یہ بڑا جیسے گو حق کا رب انتا فی کم آپ سے گئے گئے دا گا گئے آپ کا رب انتا فی کم سے کیوں انہیں دوں میں سزائیں کیوں انہیں دوں میں سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں انہیں دوں میں سزائیں آپ کے ہوتے کس کو سنائے آپ کے ہوتے پیر مصور خان غازی انتہائی مشغول یو چاغوی د دې لپاره ډیر زیات پند منظور کړی دی او هغه باندې پتی دې سرکار روان دی زموږ په سپیشل فرمایش چې کوم دی هغه ټیپټیلو کړو ناغم هغه منظور کو او ټیپټیل نن را لږ ان شاء الله په یو سور دې کې ټیپټیلو لګي او هر قسمه اثر کې په دنو ځکه سمره هغه متفقید کو او دې شټر لگ پاتې او ټیپټیل پاتې ان شاء الله دې ضربه کوم دی تیار شي دې او متوفی شي مونږ انتہائی مشغول یو د درګې د کلی طرفه د ایس ایف تقریر مصور رحمان غازی د ایم این ای جن د کور انتہائی مشغول یو او انتہائی د ورو کوم یو شکریا ادا کوم چې کم شي دا مو ته مونږ یاد کړی دی ناغه پدې باندې تقریبا زمونږ پدې جنزګا باندې 55 نه اباو لا کوټه روان دي او ان شاء الله نور به موږ دې د ایس ایف وچ سمره کیږي ناغه زو کوم ان شاء الله پدې باندې ملګوما ډېر مهرباني جاؤ شاہ